یو ملورګي شهید شوی ده او ریره می ګدانې ریره می شهید شوی ورور می شهید شوی ده او تقریبا یو دانه د کونړ نه راغلی وو ملمانو دلته د علاج لپاره هغه هم شهیدان شوی دي او تروریان می راغلی وي د همدې وړکې مبارکۍ ته هغه لور شوی وه د ورور می کوم چې شهید شو د هغې مبارکۍ ته راغلی وو هغه هم پکې لاړ شهیدان شو دغه پنځلس دقیقې شل لس دقیقې دغه اندازه وخته پورې پاتې وو لکه چې را ویم ویستل څه پکې نه وو پاتې نو همدلته چې مې یو یو کته بس زړه به مې دغه نه کوو چې یعنې بس دا به ژوندی وي لکه اول چې مې ورور را ویسته د دې کوټې نه نو هغه چې مې وکته هم حوصله د لاسه ورکړې وه اول نه ځکه چې دومره حالات دومره خاوره دومره دیوال را وغورځي نو هغې نه لاندې پاتې کېدل ډېر امکان نه لري زه خپله دوکان کې وم بس کله راته ټلیفون باندې زنګ رالو چې جیګ مې کړه ورور مې چغې وخلې وایي چې دغه شان واقع وشه زر راځه هغه چې راغلم دلته کله چې ومې کته بس ټول د خاورو لاندې دلته هم د دې کلي شاوخوا کې چې نږدې خلک وو هغې را رسېدلي وو زه چې راغلم بس بیا خلک را ورسېده شهیدان چې مې ویستل بس هر یو شهید شوی وو کسان چې مې ویستل ټول شهیدان شوي ورانه نو خپله مې ورور مې وړوکی هغه راته وویل چې بس ورور مې واجد نوم دی چې واجد ډېرې چیغې ووهلې اول سر کې چې ما وباسې زه ژوندی یم مونږ نه وو هغه ټایم کې دغه کوم لوټې هغه چې درته ښکاري دا د انسان د وس او نه د یو نفر کار دی نه د ماشومانو کار دی دغه کوټه کې خو مې ورور شهید شوی دی او په دغه کوټه کې چې دی تقریبا څوارلس نفر وو ټول په څوارلسو کې چې دی تقریبا یوولس لس نفره چې دی مړه شوي دي شهیدان شوي څلور زخمیان دي راته